زچی سجون دیم دخبل رب عبادت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم زچی سجون دیم دخبل رب عبادت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم دا حق دین علماء زمون گوانا مشران دی دا حق دین علماء زمون گوانا مشران دی دا ټولو نه قربان شم او دا ټولو باعزت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم زچی سجون دیم دخبل رب عبادت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم فرقی ڈل بازید گستخانو نتوبه توبه فرقی ڈل بازید گستخانو نتوبه توبه پا شرک بندی برد کوم بدعت نبا نفرت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم زچی سجون دیم دخبل رب عبادت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم دعوت بزما کاروی او هم دا بمی روزگاروی دعوت بزما کاروی او هم دا بمی روزگاروی اللہ زما مدد وکړه تل پر چار او اشاعت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم زچی سجون دیم دخبل رب عبادت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم دخلو کلو خلق حق پرستو قربان یما دخلو خلق حق پرستو قربان یما دزړنا درته وایم دزړنا محبت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم زچی سجون دیم دخبل رب عبادت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم دا جند مشکلاتنا په صبر اتفاق کوم د ژوند مشکلاتنا په صبر اتفاق کوم الله دې زما مل شي ز په دې استقامت کوم
توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم زچی سو ژوندیم د خپل رب عبادت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم احکام او دین ایمان او مدرسی د حق پرستو احکام او دین ایمان او مدرسی د حق پرستو زار بطری نزان کلم او د دی بز خدمت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم زچی سو ژوندیم د خپل رب عبادت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم لیکم با شعر چی حق باطل سرا جدا کړما لیکم با شعر چی حق باطل سرا جدا کړما وای یوسف خان چی زاپدی باندې محنت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم زچی سو ژوندیم د خپل رب عبادت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم